د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د افغانستان لپاره د ایران له سفیر او د دغه هیواد د ولسمشر له ځانګړي استازي سره په لیدنه کې د هیوادونو په ځانګړې توګه د ګاونډیو هیوادونو په کورنیو چارو کې د سرپرست حکومت پر نه لاسوهنې ټینګار کړی دی. د اسلامي امارت د بیان مرستیال وایي په دې کتنه کې ملا عبدالغني برادر هم له هیوادونو غوښتي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. دواړو اړخونو پر مختلفو موضوعاتو خبرې وکړې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم الحاج عبدالغني برادر خوند زیاته کړه چې افغانستان نه غواړي چې د هیڅ هیواد په چارو کې مداخله ولري، همدارنګه د نورو هیوادونو څخه هم دا غوښتنه لري چې د افغانستان په داخلي مسایلو کې مداخله ونه لري. د اسلامي امارت د وین مرستیال په خبره په دغې کتنه کې د افغانستان لپاره د ایران سفیر ویلي ایران لیواله دی چې له افغانستان سره په اقتصادي، کرنیزو، صنعتي برخو کې او همداراز د اورګاډي پټلۍ په غځولو کې همکاري وکړي. د منطقې هیوادونو د سیمې هیوادونو خو بیخي باید د افغانستان په رسمیت پېژندنه کې لومړني اقدامات وکړي، ځکه افغانستان ته د اسیا د زړه یو هیواد دی او دغه هیواد که چیرې په رسمیت نه وي پېژندل سوی تعامل یې په اصطلاح باندې چټک نه وي ورو روان وي، دویم یو ډول مشکلات دلته زموږ سره په اصطلاح باندې مشکلاتو د ستونزو سره مخ کېږي. هیوادونو ترمنځ البته سفارتي اړیکې وي، دا د همدغې دپاره وي چې که کوم وخت کې د دواړو هیوادونو ترمنځ هر نوع ستونزه رامنځته کیږي نو دوی باید د ډیپلوماتیکو مرجعو له لارې دغه مسایل حل کړي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو څه باندې دوه کاله تیریږي، خو لا تر اوسه د ګاونډیو هیوادونو په ګډون هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی.